ملګرو که مو زما یوټیوب چینل نجیب سمارټ لرنینګ سنټر نوی سبسکرایب کړئ نو مهرباني وکړئ سبسکرایب بټن باندې کلیک وکړئ، همدارنګه د ګنټې نشان باندې هم کلیک وکړئ او آل انتخاب کړئ ترڅو زما هر نوی ویډیو چې یوټیوب ته پورته کوم تاسو ته لومړی نوټیفیکیشن در ورسیږي. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو، په دې هیله چې روغ او جوړ به وئ. په ننني نیټورک کلاس کې به موږ د راوټر په موډ باندې خبرې کوو چې راوټر څو موډونه لري، همدارنګه یو څه بیسیک کمانډز او همدارنګه بیسیک کنفیګریشن به څنګه کوو دا هم ترسره کوو. نو راځو وایو چې راوټر څو موډونه لري او کوم دي. راوټر has 3 modes. راوټر 3 موډونه لري. لومړی چې دی یوزر موډ، دوهم چې دی privilege mode او دریم چې دی global configuration mode. ملګرو اوس به وایو چې یوزر موډ کوم موډ دی او څنګه پیژندلی شو. نو داسې وایو چې که چېرته مونږ د راوټر نوم نه وي چینج کړی نو ډیفالټ حالت کې به په دې شکل وي. راوټر greater than علامه وي چې نوموړی شکل د یوزر موډ نمایندګي کوي او له هغې وروسته پریویلیج موډ راوټر هیش چې نوموړی شکل د پریویلیج موډ نمایندګي کوي او بیا راوټر کانفیګ او هیش چې نوموړی شکل د ګلوبل کنفیګریشن موډ نمایندګي کوي. نو کله چې موږ په یوزر موډ کې وو کوم کارونه موږ په یوزر موډ کې کولی شو، داسې لنډ داسې وایو چې هغه کارونه چې هغه د راوټر سیکیورټۍ ته تاوان رسوي نو هغه کارونه موږ په یوزر موډ کې نشو کولی. یعنی هغه کارونه چې موږ په پریویلیج او ګلوبل کې کوو هغه په یوزر موډ کې نه کیږي او هغه کارونه چې په ګلوبل کې کیږي هغه په پریویلیج کې نه کیږي او 100 کمانډ چې دی هغه په ګلوبل کنفیګریشن موډ کې څنګه کیږي رن کیږي. ټول کارونه کولی شو موږ په ګلوبل کنفیګریشن موډ کې. نو اوس راځو د پریکټیکل کار په طرف چې پریکټیکل کار کې به اوس وګورو. راځو په راوټر باندې کلیک کوو، له هغې وروسته انټر لیکو انیبل ان. ملګرو سیسکو په خپل اپریټینګ سیسټم کې یو څو ښه صفتونه دا اچولي دي. داسې وایي چې که چېرته تاسو د یو کمانډ لومړی 2 یا 3 توري ولیکئ له هغې وروسته انټر بټن کېکاږئ نو د ستاسو هغه د کمانډ وظیفه به څنګه کېږي اجرا کېږي. لومړی خبره. دوهم داسې وایي چې که چېرته تاسو 1 یا 2 یا 3 توري ولیکل له هغې وروسته ټیپ بټن څنګه کوئ، ټیپ بټن ته فشار ورکوئ نو ستاسو کمانډ په اتوماتیک ډول څنګه کېږي کمپلیټ کېږي او له هغې وروسته بیا هم تاسو مخکې ځئ. دریمه خبره دا کوي چې که چېرته تاسو وغواړئ چې د یو موډ په مورد معلومات حاصل کړئ چې آیا کوم کارونه دلته مونږ کولی شو نو ستاسو سره د کومک په خاطر شیفت او کوېسچن مارک یعنی دا علامه څنګه کېکاږئ، کوېسچن مارک تاسو دلته څنګه کوئ پوټ کوئ نو تاسو ته به ټول معلومات چې په کوم موډ کې کوم کارونه سرته رسیږي د هغه ریلیټ به تاسو ته ټول معلومات څنګه کړي درکړي. درې ښه صفتونه چې لومړی 1 یا 2 توري ولیکئ له هغې وروسته انټر خپله وظیفه سرته رسوي، دوهم 2 یا 3 توري ولیکئ ټیپ بټن ته فشار ورکړئ ستاسو کمانډ په اتوماتیک ډول څنګه شي کمپلیټ شي. یعنې تاسو که چېرته په سپیل کې مشکل درلودل نو تاسو یوازې د یو کمانډ 2 یا 3 توري ولیکئ له هغې وروسته ټیپ بټن ته فشار ورکړئ. او دریمه خبره دا کوي ښه صفت یې دغه دی چې تاسو کوېسچن مارک واچوئ او له هغې وروسته تاسو وګورئ چې کوم کارونه موږ دلته اجرا کولی شو. نو لومړی راځو داسې وایو چې لومړی چې کله مونږ په یوزر موډ ته راشو نو یوزر موډ شکل مخکې مونږ وپېژندلو چې یوزر موډ کوم شکل دی او کوم کارونه مونږ کولی شو هغه مو هم څنګه کړل وپېژندل چې د کوېسچن مارک په واسطه مونږ کولی شو د یو موډ ریلیټ ټول کمانډز وګورو چې آیا کوم کمانډ مونږ دلته رن کولی شو. کله چې مونږ وغواړو د یوزر موډ نه پریویلیج موډ ته لاړ شو نو د ای ان یا انیبل کمانډ په واسطه مونږ کولی شو پریویلیج موډ ته لاړ شو یا انټر بټن وهو او یا د ټیپ بټن وهو تر څو زمونږ کمانډ څنګه شي اتوماتیک ډول کمپلیټ له هغې وروسته انټر ته فشار ورکوو. نو اوس مونږ راغلو ملګرو پریویلیج موډ ته.
دلته مونږ وایو چې 100% کمانډز مونږ نشو رن کولی او که چېرته مو وغوښتل چې کوم کمانډز مونږ کولی شو په پریویلیج موډ کې رن کړو نو کوېسچن مارک علامه څنګه کوو دغه پوټ کوو دلته نو دغه کمانډ چې تاسو یې دلته ګورئ نو دغه کارونه تاسو ټول په پریویلیج موډ کې څنګه کوئ ترسره کولی شئ. دوهم کمانډ دا دی چې کله د پریویلیج موډ نه مونږ ګلوبل کنفیګریشن موډ ته ځو نو کوم کمانډ څخه مونږ کار اخلو کانف ټي لیکو چې کنفیګر ټرمینل مناویر کوي لنډ حالت دی او یا مکمل لیکو کنفیګر ټرمینل انټر نو دواړه تاسو لیکلی شئ یوازې کانف سی او ان اف سپیس ټي ولیکئ انټر یې کړئ او یا کنفیګر ټرمینل ولیکئ چې دغه بیا هم ګلوبل کنفیګریشن موډ دی. دوه کمانډ مو زده کړل چې یو د انیبل کمانډ دی چې د یوزر موډ نه پریویلیج موډ ته د تګ لپاره استعمالیږي. دوهم چې د کنفیګر ټرمینل یا کانف ټي لیکل دی چې د پریویلیج موډ نه د ګلوبل کنفیګریشن موډ په طرف تلل دي. دریم کمانډ دغه دی چې کله موږ وغواړو له ګلوبل کنفیګریشن موډ نه واپس پریویلیج موډ ته لاړ شو نو د ایگزیټ کمانډ څخه موږ څنګه کوو کار اخلو. انټر بټن پریس کوو نو تاسو ولیدل د ګلوبل کنفیګریشن موډ نه موږ چیرته راغلو پریویلیج موډ ته راغلو. که شي د بیا هم وغواړئ چې له پریویلیج موډ نه واپس بیا هم یوزر موډ ته لاړ شئ نو تاسو دوه کمانډ لرئ چې یو ډیسیبل دی چې ډیسیبل په واسطه تاسو یوازې کولی شئ له پریویلیج موډ نه یوزر موډ ته لاړ شئ او د ایگزیټ کمانډ تاسو هم لیکلی شئ خو که چېرته مو ایگزیټ کمانډ ولیکلو ممکن تاسو بالکل یوزر موډ نه هم څنګه کړي د باندې کړي نو تاسو ښه خبره بهتره خبره دغه ده چې تاسو دلته ډیسیبل کمانډ څنګه کوئ استعمال کوئ. نو ملګرو اوس راځو داسې وایو چې څنګه کولی شو چې خپل راوټر ته نوم څنګه کړو بدل کړو. نو راځو لیکو چې کانف ټي وبخئ انیبل کنفیګریشن ټرمینل اوس لیکو چې هاست نیم زه ورته لیکم چې کوم راوټر دی. ملګرو تاسو باید دلته یو مینینګفل نوم ورکړئ چې هر وخت تاسو له ډیسټنس خپل راوټر ته اکسس پیدا کوئ تاسو ته باید معلوم شي له نوم نه باید تاسو ته ښکاره شي چې زه په کوم راوټر کې کار کوم. نو زه اگزامپل نوموړی راوټر په کابل کې موقعیت لري زه ورته لیکم چې کابل انټر نو بالکل تاسو ولیدل چې مخکې نوم راوټر و خو اوس په هاست نیم کمانډ سره د راوټر نوم څنګه شو کابل ته بدل شو. اوس غواړم چې میسج اف د ډے یا بینر هم ورته سیټ کړم چې کله موږ راوټر خلاص کړو له یوزر موډ نه وړاندې موږ ته څه راشي یا میسج راکړي. زه لیکم چې بینر یعنی بی ای مې ولیکل هغې وروسته مې ټیپ بټن ته فشار ورکړ نو بینر څنګه شو مکمل شو اټو کمپلیټ شو. بیا ایم او ټي ډي څه معنا ایم میسج اف ټي د ډے نو موږ ته د میسج اف د ډے څنګه کوي ملګرو تاسو باید یو سپیشل کریکټر استعمال کړئ چې هر تورې تاسو لیکئ نو زه ورته هیش علامه ساین کوم ویلکم ټو کابل راوټر نو بیا هم بیا په هماغه ساین کې سپیشل کریکټر باندې کېږي تاسو سٹارټ په کوم کریکټر اخیستی له هغې وروسته انټر بالکل میسج اف د ډے هم څنګه شو سیټ شو. اوس به یې ګورو چې څنګه یې کتلی شو نو ایگزیټ کله چې انټر پریس کړم نو تاسو هغه میسج چې ما ورته ور کړی دی ویلکم ټو کابل راوټر هغه څنګه شو تاسو ولیدلو. نو ملګرو تاسو باید پریکټیس وکړئ د ویډیو سره د کمانډ سره په څنګ کې چې کوم کمانډ تاسو ولیدلو هغه باید تاسو پریکټیکل وکړئ باید د ستړیا احساس ونه کړئ ډېر په شوق نوموړي کمانډونه اجرا کړئ تر څو ستاسو څنګه شي زده مو شي او پریکټیس ډېر وکړئ. پریکټیس ته ډېر اړتیا لري که چېرته غواړئ چې ښه نیټورک انجینر تاسو نه جوړ شي نو تاسو باید څنګه وکړئ متواتر ډول باید تمرین وکړئ کمانډونه باید څنګه کوئ بار بار تکرار کړئ تر څو ستاسو په دماغ کې ځای پیدا کړي. نو که چېرته مو زما نوموړی د نیټورک مورد ویډیو خوښ شوي وي نو مهرباني وکړئ یوټیوب چینل نجیب سمارټ لرنینګ سنټر سرچ کې پیدا کړئ. له هغه وروسته بیا څنګه کوئ سبسکرایب بټن باندې کلیک وکړئ او د سبسکرایب بټن تر څنګ هغه د زنګ نشان باندې هم کلیک وکړئ تر څو زما هره نوې ویډیو چې زه یوټیوب ته پورته کوم تاسو ته لومړی خبر در ورسیږي.